چې یوسف علیه السلام په مصر کې د خرڅېدو اعلان وشو نو دنیا منډي تمنډي والے چې د شام نه یو ډېر ښایسته غلام راغلی چا اشرفی وړې او چا پونډونه وړه او چا څه وړه او چا څه یو بوډۍ ښځه هم په دغه مجلس کې روانه وه چا ورته ووایي چې بوډۍ ته څه کوې وې داسې مې اورېدلي چې یو ډېر ښایسته غلام خرڅېږي او د هغې خرید لازم وی چې د الله بندي هغه خو ډېر ګران دی او د هغه خرید له خو خلقو د اشرفو بکسونه روان کړي تا سره څه دي وی ما سره خو نور څه نشته خو دا د تارونو یو ماشوړه غوندې ده راسه وی په ارام کښېنه واپس شه او د تارونو په شوړو تا ته څوک غلام نه درکړي هغې ورته وایي چې بچیه دا ما ته هم پته ده چې د تارونو په شوړه څوک ما ته هغه غلام نه راکوي خو دې ډله کې دې دپاره روانه یم چې قیامت کې زه هم د یوسف په خریدارانو کې حساب نو زه په دغه نیت دې اجتماع ته راځم چې حاجي صاحب مرحوم رحمه الله تعالی و تبارک ما ډېر د نږدې نه لیدلی او ډېر لوی عاشق د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د هغې عشاقو په زمره کې کاش چې دا بنده ناچیزم خدای پاک په قیامت کې حساب ځکه چې مونږ خو ټول عمر څنګه تیریږي هغه تاسو ګورئ یا زمونږ د ملک سال دی او مونږ څه په غضب په دې ملک کې اخته یو نو هغه تاسو ګورئ لګیا یې که نه جي چې شپه او ورځ هم څه مصیبتونو سره سر دی خو دا یو جز کې کله کله شرکت په دې نیت وکړو هغه ورځ یو عامي سړی و خبره یې وکړه خو څه ډېره مزېداره خبره وه ما ته یې ویل چې مولوي صاحب تاسو دا مولیان خو مسلې هم ډېرې کوئ او کیسې میسې ډېرې کوئ خو زما هم یو مسله واوره وی د قیامت په ورځ به په یو سړي حکم وشي چې دا سړی جهنم ته بوځئ نو چې څنګه ورته حکم واورولی شي چې جهنم ته یې بوځئ نو دا سړی به منډه کړي چې منډه کړي نو الله تعالی به وایي را واپسې کړي دا منډه یې ولې وواله چې را واپسې کړي چې منډه ولې وهې ورته به وایي یا الله په دنیا کې مې ستا د حکم یو فرمان بجا نه دی راوړی ټول عمر مې ستا د حکم نافرمانی کړې ده نو د آخري حکم خو دې چې ومنم چې لږ په منډه لاړ نو الله تعالی به وایي چې ځئ جنت ته یې بوځئ تاسو خیال راغی عزیزانو قیامت کې به بانا جوړیږي بانا که معامله په قیامت کې د عدل او د انصاف شروع شوه نو یو کس به جنت ته لاړ نشي ځکه د عدل او د انصاف تقاضا دا ده چې تا څه محنت کړې یو مزدوري ورکړې شي قیامت کې به معامله د رحم او د کرم کی رحم او کرم دا معنا چې یوونی کې دي کړي یو په لس یو په 200 یو په زر یو په لک یو په کروڑ تاسو خیال راغی نو معامله د کرم وي نو هله به مونږ د جنت تقاضا کوو او جنت ته بځو او که معامله د عدل شروع شوه نو عزیزانو دا څومره منځونه او نیکۍ چې مونږ کوو په 24 غنټو کې چې دا اوقات را جمع کوي نو چې شپېته اتیا کاله چا عبادت کړی نو د هغې نه 6 میاشتې نه جوړېږي 6 میاشتې نو د 6 میاشتو په محنت به ته جنت غواړې ته خو 6 میاشتې نوکري وکړه حلاله که تا پې د 6 کټو کوټه جوړه کړم په دې مخ مې توکه هسې خو په 6 میاشتې نه په 6 ورځې کې هم بنګله اخیستی شي څه ټوغکی راغی په پاکستان ټوغکی پې ورځ تېرېږي د دې بزرګانو د اولیاو د دې نیکانو په دې اقوالو د ایمان مضبوطي
द दुनिया प तमाशा ची सूख नाजीगी, द दुनिया प तमाशा ची सूख नाजीगी, दा खुनन ये तमाशा दा सफान दा। ला वाहिद निजाम और वाहिद बाजार दा औलियाओ दे चागेला खजान निश्ता, अगेला सवाल निश्ता। वाहिद निजाम दा औलियाओ द बुजुर्गान रहमान बाबा हुई चिदा दा दुनिया प अहमकान दा आबादा, दाना न का प दुनिया बांधे गरज, प साहिल किश्ते दही चाने डूबीगी, कसोक न का प दरियाब बांधे गरज। दा अहमकान अल्लाह वाला चिदी दागी बाजार हमेशा करे। जमाजीदान कुरान करीम पर जरिया द वही रागले दे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही पदरे किस्म दा, यो वही फितरी दा, यो वही इजादी दा, और यो वही इरफानी दा। द वही दरे किस्म बिया वही पर लुगत की इल्का उस सरिया डेरा जर इल्का के दल सड़ीता दाद वही लुगवी माना। बिया वही इस्तिलाही फितरी और इजादी और इरफानी। उस फितरी और इजादी बांधे बास न कहू खबर अब या उगदी वही की यो किस्म वही इरफानी दे। वही इरफानी दे तवाई चाल्ला वालो था वक्तन फवक्तन पजड़ की इल्का की। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह अलैह देर लोई मुफस्सिर दे द कुरान अगर तकरीर कोल और प तकरीर के वर्ते यो सड़े रा पासे वर्ते सैब खबर वावरा द जन्नत बास कहे जमा खपल कोर दुमरा खस्ता दे च पसलो जन्नत न वर्को। द हुरु बास कहे जमा खपल खजादा से द च पल्लक हुरु न वर्को। न जन्नत पकार दे और न हुरी पकार दे और न गिलमानान पकार। यो टके ग्वाड़म कदी पवस की वी खुरासरा वादाओं का और कदी पवस की नी नु पाराम के ना जन्नतुन द पारा ज ईमान न रहो। वे च खबर वे प खुदाए मैंने का खुदा रा तजान खई खो मुसलमाने गम किनी वल्लाह के मुसलमान। उस इमाम फखरुद्दीन राजी के सोच के जे बारे इलाह दा शेख जमा पवस के न दे चीज उस्ताद तो मच द तजान खा। नो इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाई च मा त पजड़ के इल्का उशवा इल्कारा तो उशवा च वो आया वर्ता च तुम मुसलमान शे न खुदा बता तजान खई। इमाम फखरुद्दीन राजी वर्ता हुई च मा वर्ता हुई च बस तुम मुसलमान शे खुदा बदर तजान खई। अगर वर्ता लिखली रात मिंबर द पास है दे इमाम फखरुद्दीन राजी ने लिखली वागस च लिखली वागस च शपराला दा सड़े मर्श। इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाई चे खुदाया मा त खुदा पजड़ के इल्का करे वा मा लिखली वर के उस्ता वर तजानु न खुद ज खुदे सड़ी त बेवादिश तो लशपे प जड़ा तेरा का दे सार के वाला खूब वरगे सगूरी ची हो खस्ता बाग दे ओ तख्त प के प्रोत दे दा सड़े पे नास्ते वही च माउलिदु न जस्तर की मिट्टी टी की च दा खु मा सड़े दे च मा वर सर वादा करियो। वेराते वे च या शेख तआल ला तखफ रजा यरेगा मां वे मावर तेल की शर्मिंदा इमदरता आवादा पूरा नशवा। वे राते वे इमाम फखरुद्दीना जमा दे खुदा पर जात कसमी च द कम शी वादा दे रासरा करे व प मगशी खुदा खुशहाल कर। दा वही इरफानी दा च औलिया अल्लाह तकी तासो ख्याल रागे। अजीजान मौलाना तानवी रहमतुल्लाह अलैह डेर लोई सड़े देर लोए दे हिंदुस्तान जमक बदा से खलक पैदा कई जा
حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی چې یو بزرگ لیو سڑے راغ ورته وی چې صاحب دا می شوق ده چې دا د قبر حال به زه څنګه معلوم کړم او دا خو اسانه خبره ده اسان سورج پس که زمړ شوم نو قلم او کاغذ ما سره په قبر کې کېده او 3 ورځې پس راشه چې لاندې سپ ماتیری به مې درته لیکلي پاس به پراته تاسو خیال راغی اسه به ما زمونږ د عمل ساجيبه غوندې ده دا سه ځنه بزرگان په کرا پاشي وي دا تصوف چې ده دا چې ده حجت نه ده پلان دا چې تاسو کله سخت خبر کوم زما خلاف هم یی تاسو ته پتا سو پويګم او زیاد لري چې د صوفیاو د نیکانو خواب کې پازان غنم ز نه مې د چانه علم زیات ده نه نسبی شرافت لرم نه اقتدار لرم نه جایگیر لرم نه دولت لرم هیڅ نه لرم یو شی په فخر سره وایم چې چرته مې نیک او بزرگ اوریدلی دي نو ځان مې ور رسول دی او دعا مې ته اغسته ده د غرغشتو مولانا صاحب هغه انسانو چې چاته په ژوند خدای ویلیو چې نصیر الدین تمام ګناونه مې درته معاف کړ غرغشتو مولانا صاحب هغه سره اخیری ملاقات لورلم او ورته مې وی چې د مرګ ژوند سپته نه لګي دعا راته وکا نو دا ګوته داسې په توکانو لمده کړه او زما د خله کې واله ما ته الزا په دې خله نه د خدای ډیر کار والا او تب پیار څوي او تا ته بڅوک څه نشي ویل نو دعاګانې مې دار چاغستی ازکه وی بادشاہي د فقیرانو په دعا شي د رحمان کله بادشاہ کله فقیر بادشاہیم د گدایانو په دعا کې مقام تم سړی د گدایانو په دعا رسی نو زه خپله فقیر یم دا لږې ډېرې ګډې وډې چې وایم غصه راشي چې دروغ مه وایي دین فروش مه جوړېږئ اسلام فروش مه جوړېږئ د حلال او د حرامو تمیز وکئ یو شی ستا مذهب حرام گنی هغې ته لاس مه نیسه هغې ته نږدې مه ورځه یو سړی چې د اسلام او د دین دشمنی هغې ته 3 تبلیغه اسلام ویلی دي 3 تبلیغه من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه وإن لم يستطع فبقلبه فذلك أضعف الإيمان بيدنا او گمراه او د خدای نه باغی او سرکش وګوري پلاسي ونیسا پلاسي نشینی وای په جبا ورته وایا په جبا ور سره نشویلې په زړه کې ور سره قطع تعلق کا مخه په کپن کې مګو زه تاسو ته ایمانی ویم زه خار کې اوسېږم او خار چې دی هغه توبه مې دي مرتبان دی هر ګند بلا پکې خانان پکې دي نوابان پکې دي زنه د چا جنازې کوم داغه سړی جنازې لازم چې پوه شم چې دا پاک نیک غاټ سنډا مړی ځان نه جانا کړ ځان نه جانا الګا پلانې مړ دې پلانی خان مړ دې ها زیات او زیات په پلانی خان زما جنازې نه ناراضي کنا نو چې پلانی خان زم اور یو بزرګانو بی دینه سړی چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری ٹھیک ده کافر چې په کوم قبر ولاړی پاغه قبر رحمت نه وری دغه وجه ده چې مسلمان چرته خخیږي التب کوشش کوي چې بی دینه او کافر چرته ولاړ دی ځکه د مسلمان د دفن په وخت کې پاغه رحمت وری زه چې مرشم او دغه غټ سری زما په جنازه ولاړی رحمت بم نه راوریږي او چې دوی رانه لاړ شي دوزخ مې مزه دی درک شخ خپل کار کا مړی لا بنرازه مرزا وادلا بمرازه مرزا مړی ژوندې خو دې ته وي نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې به عمل رانشي کته وای چې مړی ژوندې د کلی کل ولیدا
نو الحب فی الله والبغض فی الله باندې عمل نشو. مینا بم خدای د پاره کې، مړ بم خدای د پاره کې، ژوندې بم خدای د پاره کې، چاله بزیم د الله د پاره، چاله بنظم د الله د پاره. زما په خبره پوه شو؟ زیبم چاله د الله د پاره. زمون خار کې هغه ورځ یو خان مړو، خیر اوس مونږ په ولاړ یو صاحب، یو لګیا دی الله لا اله الا هو دا دې سپېګمو تور بچو الحمدلله رب العالمین. څوک چې ګوره الته تبارک الذی شروع کړی دا، څوک چې ګوره قران راغسه الکه څه کوي دسکه تبارک الذی. تاسو د جمعې په شپه تبارک الذی وایي؟ تبارک الذی پیغمبر ویلی دی چې تبارک الذی به هغه سړی په قبر څوکیدار ولاړی چې کم سړی عرش په ود کیږي او په خپل ولولي. زما په خبره پوهیږئ؟ په خپل ولولي او بیا ودشي. نو دا سړی چې مړ شي تر قیامت پورې به تبارک الذی د په قبر څوکیدار ولاړی چې عذاب راځي نو دی به دفع کوي، لاندې به نه پرېږدي. په قبر ورته تبارک الذی وایه کنه. وایي بزرګانو صاحبانو ان تستغفر لهم 70 مره. دا چاته خدای ویلي؟ چاته ویلي؟ جناب رسول الله تا الله فرمایل چې پیغمبره څوک چې په دنیا کې ستا په مخ کې سر نه ګول نش، چا چې په دنیا کې د خدای او ستا پیغمبري ونه منلا، په خپل ذات مې دی قسم وي کتاویا کرتم د پاره بخنه غواړي نو پرې به نه دما او یا کړه. پایت کرسی لوټه دم کو د مړي سپېګمو ته ور واچو. د یو په قبر ولاړم خلق आवाज وکړو ول ټول وای چې دا خسړ هغه څوک داغه کنزل بچو ستا په ایمان کې داسې نعوذ بالله ستا مذهب داسې اسلام چې دی دا ډکوسلی دی، قرآن ناول دی، د پیغمبر حدیث د یهودو ډکوسلی دی. دا الفاظ داغه په قبر आवाज وشو ول ټول وای چې دا ډېر خسړیو زه پیرا پاسې د مال خبره واوري خخ شو ویلو مالوسی قبر پرانی زئی کده په سلور بولی نو مان دا ګیره کلک لات په ولاړی یو دلاندې په سلور بول خرتم وای چې دا ټول خسړې به هغه چاته وای چې چا د خسړی توپ کارونه په ژوند الله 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 الله. دا توفیق چې چاله خدای ورکړي. ایو بزرگ خدای ته وای یا الله زمانو چاودو په الله الله ویلو باندې او تا یو ورځ مونږ وی چې زما بنده ز دائما نو आवाज ورته وشو چې گفت اللہ ہے تو لبیک ماست، گفت اللہ ہے تو لبیک ماست، وی نیاز و شور و دردت پیک ماست. او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زمان لبیک دے بخبل ذات قسم کا زما توفیق نوے نستاجبی با اللہ چنگوے لے تچی اللہ لفظ ہوئے نشپاڑ سنی دا ایمان گنا چیز در تحاضر ولاڑ ما چاجبی تا چی دا اللہ ویلو توفیق اللہ ورکی آدھ شپاڑ سنی دا ایمان گنی چی اللہ ما تحاضر دے. نو کم سڑی جون چې داسې تیری چې په زندګۍ کې د الله ویلو توفیق خدای پاک نه ورکړي او سغم مردار شونو صاحب مونږ وایو چې ټول وایي چې دا خسړیو او دعا ورته وکړي تاسو اشنغر کې دعا ورته وکړي چې خدای پاکي بیخ بنیاد وباسي مونږ سکار دي مونږ رورا ما تاسو ګراشي وي دواره تکرم لار لنډوا لار
لار لنډوا مونږ ځان باندې لا پوی نه یو چې کوم غړنګ کې به پراتی استاد ته صدواګانی لار لنډوا ماما د دعا اهلیت ځان کې پیدا کینو الب دعا بل تدعا کینو اول بدا اللهم اغفر لنا وله اللهم اغفر لنا وله ولجميع المؤمنين والمؤمنات خدای اول ما وبخي چې توبه خینو اهلیت د دعا خدای کې پیدا شي نو البته بل تستا په کې دعا قبليږي کا چې تخپل نه بخله شي نو ته بل توبه خفت را خفت کې کو نه بیدار نو زما عزیزانو بزرگان اولیاء الله ډېر لوی خلق علما دا ډېر لوی خلق پجوان زما د یاد زما سترګو لیدلی ما نه د قبر تپوسو کی د قبر معاملې ما په سترګو لیدلی ما ته خو باسه خوب ګوره ما په سترګو لیدلی په سترګو 300 کاله پس یو بزرگ په قبر کې مالی دلې 300 کاله قبر جوړې ده او لحد سوریش لاندې ور کوشما د شوي کړي خامتا کپنې ده او دمره زلفي دي او سپینه ګیره ده سپین ډېر او تور کم اګل کارانو تموي زما د الله صحبت اسي 19 لاس وروړما ما ته انکو کې وای چې کده پکړ نه لوي وې دا مړې دی 19 مال کني و مې دی خو مې راډ چوي لاس مې ورننس په دې مخ مې ولا لاس والو زمون مخ څه شه په دې ګیره مې ولا لاس والو تابل رخم دي په دې وختو مې ولا لاس والو تابل رخم دي کپن باندې مې ورته لاس والو شوي کړي خامتا تابل اوس چا د دوبي نه راوړې او 315 کاله وشو چې مړ دی او دا ما چې لیدل د دې 20 کاله دا مالی دل امر خلق زیارت کا پس لمرګه چې بازار وی په مزار د درویشانو د جنت د باغ ګلونه بده هیر شي کدی ولي دو گلزار د درویشان پارچا چې د غضب لنده کی خخه خطا نه درومي گزار د درویشان ورشه الپوره په سواد کې تپوسو کوي پالپوره کې دالپوره حافظ صاحب یو خپل مرید نه خپشو او داسې خپشو چې بالکل بر لمبه کېده ویل اور وهل اسکور شي چې بیرته زرغون نشي په ژوند په اورو لګي دا کرامت تاسو خیال راغی نو زما عزیزانو ما داسې لیدلی اتلس ورځې پسې یو مړی راوویست مال مه کوئ ګوره ویل نه چې راویویستو پاس ورته زه ولاړم چې مې ولیده د دې لیشتې عمره لړمان د لحد نه راووته او 3 انچۍ ویښته پې ولاړ دا ما لیدو یو یې راوویستو کلي ته یې وړو کلي ته داسې आवाज راووته عزیزانو انګریزانو قبر کې دابه کیږي اغي دا هډ فونونه قبر کې کېر او تارونه بار راوست چې بار تارونه راوست هډ فونه غوګونو ته ولګولو مړې خخ کو خلق دلاړ خو چې نه د سوال جواب وخت راغی چا چې هډ فون وخت لګولیو دا غي په وخت کې داسې आवाज راغی چې ټول ځای په ځای حالات انګریزانو دا کوشش هم کړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جسد اطهر د وستو کوشش کړ انګریزان ورتال ته ډیرو نور الدین زنگی کیسه وګوره د علماو نه تاسو کې ورته ډیرو ورسید پاته خانه کې شریف مکه ته پیغمبر په خوب کې ورغه وراشي دا یو خبيسان دی وباسي می درنا چاراغه سړی گرفتار کړه پتا خانه کې ورغه قدمین مبارک د رسول الله صاحب تاسو خیال راغی صرف دومره دا چې یو معاملہ د قال دا او یو معاملہ د حال دا مونږ په حال پویږو په قال لیکن په حال نه پویږو حال د پاره مهنت پکاري
कोशिश पकारी साहिब हाल बआला जोड़े वही गर तू संगे खा रहे मरमर शवी चूब साहिब दिल रसी गौहर आहले दिल तब नजदीकेगी नाला ब मलगल रखेगी चाहले दिल त नहीं नजदे शवे मलगल रखेगी ना देखो गोरे आहले दिल ब्याद सड़ी ऑपरेशन कई मौलाना तानवी रहमतुल्लाह अलैह यो मुरीदो पे कुआट की मां तकरीर कोलो दशपे में हजरत तानवी रहमतुल्लाह अलैह नुम वागस्तो सारा गरा के जमा खुले सबकड़ा वेता जमा द माशुकी नुम बेगा गस्ते दे माल किस्सा सदा वेल्स लाहौर कॉलेज के प्रिंसिपल हो द मौलाना मुरीदो खत में वरुले गलो च मुलाकात ता दरजम वेराते जवाब कुछ आ जाओ च वरलम रातेवी च जमा दद दाव च खबरी बमे डेरे कोली खबरी बमे सकोल चा के सादती उस दलता यो सड़े मात रागाड़े वतनो अलक दास के सोचो गो दस के दास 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 मा ख्याल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि उस औलिया अल्लाह के कमाल दाई चिकम किस्म कमे सड़ी की भी नुदागे इलाज दगा आदत तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सड़े बरागे जी दास नस्खरा तो है जब जन्नत तलाश अगर तबे वकतल हकीम चिद के दा कमे आ कमे बे वर्तो खुदो और तेल चे पदे कायम से मुंस सुस्ती बवा द मुंस बे वर्तो ज़कात सुस्ती बवा ज़कात बे वर्तो नफल सुस्ती बवा नफल बे वर्तो दगा आदत हजरत थानवी की वे जमा आदत दाओ च मां खबर डेरे को लग्या वे आ गए जी साहब वे यहां बैठ जाओ लेकिन बात नहीं करोगे चुप वे कहना लसरज तेरे पलसम औरज हजरत सरा जे उसगारो प खानका की वे जरा पासिदम च हजरत अगर इजाजत हो तो मैं यहां बैठ जाऊं अगर तदा से मैंने जो तुम्हें कहा था कि बैठ जाओ बात नहीं करोगे निकल जाओ तो मौलाना तानवी जो चाहते हुए निकल जाओ अब सारे देश रवान वे पैजार तरह से दम रहते वे जल्दी करो निकल जाओ खानका से दा ईमान बम पैदा किया दे रोजा के माते खान रहा गए वे जी रोजे रहता डॉक्टर वेली चिमनी से माल वाली वेल तबियत में कमजोरी की माल पासा पासा वे जी मसले तपस को माल पासा पासा दर तबियत ते कमजोरी बस उचत पास हुआ बस सबार आ गए माता हुई था जमा डेरा दगा माल बिया इस देर मुंग संग गई गरीब रा गए जीरो जमा तक मा दास लर्जी गिरी मोजर रोजुल दी चल जोड़ ओ गोट संडारा मौली से रोजम आओ जिस तास रंगम खन दे देर खराबी है ब्याह बस ब्याह बे उन्हीं से खैर दे जिमी की बेन कतर जिमी दा बद जनावर मरसो दा मुर्दार से ब्याह बस हाँ वही है कोई तख्त के बनाने में कोई तख्ता पे है नहलाने में कहीं जीनत में मस्त है दुल्हन कहीं मैयत का सिल रहा है कफन कोई जालिम है और कोई मजलूम कोई आका है और कोई महकूम ईमान इम्तिहानी देवक गटो गरीब दर तरा गए देवक किस्ता दी ईमान इम्तिहान तासो ख्याल रहा सोच देवक के दी ईमान इम्तिहानी काजी अबू यूसुफ था बादशाह आ गए और तल या शेख हलक गर्क बादशाह उस मुंगले ची बादशाह ओ इसे औलक ची माल राशि कदे इस्लाम चली हुई कर
دومره دروغجن او بېمان په دې 10 کاله د پاکستان په تاریخ کې نه دی دومره دروغجن اسلام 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 जुबान पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों में कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीन अब लशपैतास तकरीर वावरिद इसमली में वाली माता का जका में माता का ची शरीयत बिल वर्ता प्रोतो ने मंजूरोल मालूमी की दा ची शरीयत बिल द इजाद हो कनो शरीयत बिल द चा इजाद हो द इजाद नो ची सिमली दी माता का और आगे शरीयत बिल नो मंजूर करे नो उसको मुल्क टोल स्टा पलास के देखन उस बस्ता ईमानु गुरु चिती मंजूरे करने में मां बदे खबर पोए गई खबर का पोए गई मामा पता न लगी अजीजान गाजी अबू यूसुफ ता बादशाह हलक जामातु फी नहार रमजान दरोजे पम्याश के में बीबी सर हम बिस्तरी उकड़ा गर्क अगर तो वही अलाइका अन तसूमा शहरैन मुतताबिऐन दो म्याश्ते बपरला पसे रोजीनी से अलई आमन्ना व सदक़ना लाड़ो अनूर काजियान वर्तवई ना खतीबान वर्तवई फकद अख्तात या शेख फी हाज़िल मसअला खतानश में मामा पदे कफारा के हो तरतीब दे अवल तहरीर दर रक़बे दे ब्या दो म्याश्ते रोजी दी ब्या इताम 60 मिस्कीना दे नुता मरया जादोलो न वेलो दे मंज न दे फतवा वर्का काजी अबू यूसुफ वर्तवई ची मा टिक फतवा वर्का आखो बादशाह दे जरगुना मरयुना वर सरदी का उसमें वर्तवेले ची अलैका तहरीर रक़बा मरया आजाद का नो पदे टोला रोजा की यो रोजम न निवारा और यो यो मरया जादोले ची से ख्वा खायवा बे ना बादशाह ला दसी फतवा वर्का ची दमला डुके मात शी ची दे पे इस्लाम की ब्यादा सी होने की मालदार ला बदसी फतवा वर्का है मुंग दसीम कड़ी दी मालदार खजेला तलाक वर करे दे द्रे तलाका यो दुआ द्रे गरीब द्रे तलाक वर की बेड़ा तबादा हलाला बकई हलाला पेजने बल सड़ी तब निकाह की अबे ब्या तलाक और लो ऐलान जा मालदार रागे जी कार देश बस हाँ ना ना खुदा बखैर दा से दायरा छोड़े वेददी ज़ेनुम दे दारुल हर्ब हुआ दारुल हर्ब खजा दलता उदरो लेदा और आगे तेवेली दी खुदा तकंजले होकर आए मुर्तदा करे दा चाहे मुर्तदा करे दा बिया द करखी ले रईस दे दा नो मुल्हिक शो पदारुल हर्ब कोरे बिया रईस दे दा कलिमा पिवेली मुसलमाना करे दा और बिया बेगाल औरत निकाह करे और दादे उलमा ने तपोसु कई चिकम सड़े खजा मुर्तदा शो मुल्हिक पदारुल हर्ब पूरी शी और आगा बियारा शी अलता हलाली जरूरत नहीं दा हिले और बदल ता जोड़ा दलता मंगा वकेदा यो सड़े माता आ गए वी जी इनको की माता वही चे समझ भी नहीं पाई मनु तेरन्नु 1 2 3 कह देते हैं मलबत्ता तक कम खराब सरकारी बुजुर्ग तलाड़ पदे पे खबर के नन बयान रोगना वर्तवई पराठी होंदी भी रोगना ठीक है नहीं बोल तस्का करना हाँ नन बयान नहीं चलता रोगना से पदे ओड़ो के वड़ी वागी का ना आ रोगना मंस के अलवा लांदे बांधे सलाम अलैकुम क्या हाल है जी खैरियत है तबीयत ठीक है और खैर है या और जिलाड़ो को बल और ब्याह रोगना है यार जी गल है हाँ फरमाओ बस समझ नहीं पाई तेरा अन्नू कह देते कि 1 2 3 नवर तत्सोई
वही चे गल नु गोल मगोल रखसी है, किसी नु कह नहीं, किसी नु कह नहीं। ते कल तू जरा वत आवी ते हलवा भी जरा नाल ले आवी ना, बच्चे नु शौक है। कल वतानी सबा ची ब्यार आ गया वर्ता वही ची बेगाल वर्ष खजे तवाया चित्तने मनु कबूल की तो है। अब वही ची हाँ न तो वर्ता ची मने भी तनु कबूल की तो है। तमा कबूल अकड़े हो सता कबूल कर वे निकाह बूशी हो बस नोर चाहते हुए गग मकावा वाफ्ता की जलनिम दासे जराजा मोंगा मुगल्लज़े हत्ता तन के हज़ाओ जन गैरा। मसलक हनफी मोंग दननबई परोगनो और दालवाई पदुम रगंदे अलवा बांधे मसलक हनफी और ईमान न परी तासो ख्याल रहा ओस कुरान उगोर है ता बुजुर्गान कोई चिद गरीब हो द सरमायादार अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अमा दा वली हुए वली जका च पैगंबर अलता जड़े के ख्याल दाओ चदा मालदार खलक रागली दी गोरा के मुसलमानान अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम रुंदो तपोस लरा गए नो तबियत कदरे के खम तेरा गए नो अबसा व तवल्ला और तरा मामा पाराम के ने खुदा दे रहम कई ओ बगोरई द क़यामत पौरजे ओ बगोरई द क़यामत पौरजे चलो लोए डले बद चा जहन्नम तरवानी आलिम बुजुर्ग औलिया अल्लाह दास्ता सुमख के पदे खावर लांदे चे प्रोते जमा प कलुनो और सर ताल्लुक हुआ से तपाते शवेदा प कलुनो प जिंदगी के बादशाहानो तम चरिटी टा खबर न होगा दाजे चे दे खावरम कदर को और दा खावरे पस्तरगो के वाचो न देना खद वही बमाता बलक कारनशी दे लोया वजदावा चे बादशाहान बेम द ग्रेवान ननी वो और चरे वर्ता टीटा खबर न होगा तासो ख्याल रखे द जुर्रत बजान के पैदा कवाए अफजलुल जिहाद कलिमत हक़्क़िन इंद सुल्तान जायर लोई जिहाद दादे चियो जाबिर और दियो जालिम हुक्मरान पमख के यो हक खबर हो यो स्तासो दवा पकारदा ददे फकीरानो द खावरो ददे गर्दे बरकत ते चे पसलवेख काला द पाकिस्तान के मां सलवेख मिनट हम द पाकिस्तान हुकूमत नले मनले ने मिंबर मनम ने सदर मनम ने लाल कोरताए माए दा कुसडब मिंबरान दे समलो ची उगुराई वर्षै चोक बगड़ी चरई और चोक बनास्ती और नासु सिगरेट मुंह को पसा पोयम ने शो बस लड़े मलताम 50 लाख रुपए वाले वे स्तासो खेटे दे चरगानो कब्रिस्तानो व अखरजतिल अर्ज़ अस्कालहा क़यामत परस बस्ता सखेटी चरगान बार रहा और गई हमको तो मुयस्सर नहीं मिट्टी का दिया भी और गरपीर का बिजली और चिरागों से है रोशन माता खुद दखावर तुली दीवानी और स्ताप कोर के दी जनरेटरी लगी दिली पमा दे लोड शेडिंगी लस घंटे देरा बांधी बिजली बांधी और द खान पकोर के दी जनरेटरी लगी दिली वल्ले तद कम मोर जोए वल्ला चित्ती कतिका दे कम पकोड़ाई दे केदम और वाके दे स्पोता वा कजमा लास के जोर रागो जमा लास के और पदे पाकिस्तान के में 2 करोड़ के मनकड़ और द दुई वाके में पसपो न खड़ी न जबरदस्त साड़ी जोई स्पोता बे वाके 2 करोड़ ब मुर्दारों
کلا بدا تکروڑ د سړی زامن کی کني والله کې د سړی زامن کوي او به کوي د تناسخ مسله ده صاحبه د هندوانو مذهب دا دی چې دا روح چې سړی نه وځي نو که ښه سړی په بل ښه سړي کې نه وځي او که خراب سړی په سپي کې نه وځي زمونږ روحونه چې وځي صاحبه کله په سپي کې نه وځي کله په خر کې نه وځي کله په کچر کې کله په خنزیر کې نه وځي په مونږ هغه تندر نازل دا زمونږ د لاس خدای هم پرې خیر رسول هم پرې خیر خدای او رسول سره د رابطه او تعلق قسم په خدای دې بادشاہان بستا په در کې د خاورو غوندې پراته د خاورو بادشاہی څه شي بادشاہان سے خانان و نوابان سے وہی د یار در په هزار درمان ورنکمان آشنائی بدی په این و آن ورنکمان که یو ظلم دی زلف پلاس کی وزی یو وخت بدی په درس جهان ورنکمان که یو ظلم لاستا په بوسا برشی دانیامت بد جنت په خوان ورنکما سو نوینم ستاسترگی که خدای کاندی عزرائیل لب ترحق زان ورنکما معشوقی د عاشقانو دین ایمان دی معشوقی د عاشقانو دین ایمان دی زبچال رخبل دین ایمان ورنکمان پر رحمان داستا د شوندو جام حرام دے سو د خپل وینو جام تاوان ورنکمان د یار در ورشي دا د یار در تپوس حضرت صوبان نو کوي صوبان عاشق دے د جناب محمد رسول الله ټول ورځ جناب رسول الله نلید نو په جړای ورسته رک ما خامي چې ولید نو بیایم جړل ورته صوبان اوس خو دی ولیدم د الله بندانو اوس ولې جاړې ورته یا رسول الله په قیامت کې کزه جنت تلاړ ما نو تب چرته په جنت کې په لوی عمر تبو کې ناشته یا رسول الله داسې جنت بز څه کم چې چرته پکې تا نه وینم جنت خبر استاد لیدو قرآن راغه من يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اے پیغمبر صوبان ته وایا چې په دنیا کې د چا سره مینا او په چا ماین یې نو په جنت کې بم د سره وې دا عاشق زما عزیزان عشق یو درد دی چې د چا پړ کې پیدا شي ورشه ابو هريره نه دا در تپوسو کوي لس ورځې شوي وي لس ورځې روټۍ نه وخوړه ابو هريره وګې و یا رسول الله په خدای مې دې قسم وي چې ټوله ورځ مې تمنا دا وي چې سترګو مې ستا چهره انور ته کتلی او په زړه مې ستا حدیث لیکلی کېدلی والله کنه مې د روټۍ پروا شته او نه د لوږې او نه د تندې او نه د ناستې او نه د ملاستې شوق مې دا دی چې سترګو مې تا ته کتلی او په زړه مې ستا حدیث لیکلی کېدلی ابو هريره بلال نه اے بلالا سامل کې د خدای بنده چې کله د جنت ته لاړ شم نو ستا د پڼو کشار مانه مخکې په جنت کې روان تا عشاق مونږ دغه یو سړی روټۍ به ورته تیار را 3 ورځې پې روټۍ بند شوه د امتحان دپاره 3 ورځې چې بند شوه نو لاړو د یو یهودي په دروازه کې سوال روټۍ یهودي 4 روټۍ ورکړې د هغه سپی ورپسې
غپا غپا د یو روټه ور واچول چې هغه غوړه بل بیا غپیا بل ور واچول چې هغه غوړه بیا غپیا څلور واړه روټه ور واچول بیا سپی غپل ورته کور دی وران شخو مالک دې درې څلور روټه را کړی و دی وا خوري نو اوس ولې غاته سپی ورته کور ستا وران شه چې روټه مالک در کول نو دغه عبادت تی کولو او چې امتحان د پاره در باندې درې ورځې روټه بند شنو را لې خدای دشمن په کیسه کې سوال وکړو زه دې يهودي سپېما کله لوګي مرشم په دې دروازه کې والله کبلې دروازې تلاش نن د سود د زکات د سود فکس ډیپازټ او سیوینګ اکاؤنټونو چې کومه کټوتی کی 7.5% سود چې کوم لګي هغه نه 2.5% حکومت کټ کی زکات نامه پې کې پیمان وای چې خریله بنارسه ور په سر کې نو خرانه وی کیږي غول چې په سوچا پلیټ کې واچ الواتی جوړیږي نو په سود چې د زکات نامه کې دي دا حلاليږي هغه د سود د زکات پیسې نن مونږلا په سیاسي رشوت کې راکړلې کیږي ا د سود د زکات هغه د سود د زکات په پیسو بیا چې دا زکات منبران کم مقرر کړي دوی خدای په تڼا کو سټ پوری کا ټولې دوی واله چا غریب له انا ورنه کړه انا عزیزا والله العظیم ز چې په خبرت پوي او ما دې خپل خدای ته څه ویلي نو چې ما خام مې ویلي سهاریا کار کړو چې سهاري ویلي ما خام په سلويخ کال کې مې سر نه دې ټیټ کړې د دې غدارانو او د دې بېمانانو او د دې اسلام د دشمنانو د قرآن او د حدیث د دشمنانو چې زما وزایلال زبدوی ته سر ټیټ نکم نه به ومنم تر هغې پورې چې تر څو د پاکستان قانون قرآن شوی دی که دا ایمان تاسو کې نه والله که ایمان تیر کړ حاجی محمد امین صاحب دی الله غریق رحمت کی هغه کې لوی درد د شریعت راوستو په ملک کې کنو دا درد بزړه کې پیدا کې چې یا الله ترغه په آرام نه کینم چې تر څو پورې مې د پاکستان قانون قرآن کړي ترغه به منم نن اخبارونه تاسو هر ورځ ګورئ نظام دلته بدل شو دا خلق دی اول به یو ته ټوکرای کېده اوس بل ته ټوکرای وای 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 ګیرو والا ګوره خپه نشئ زما دا ګیره راشي کله کوي نو که بیا ګیره پسې بد ووایم نو بیا نو ګیرې والا وزیر چا سره خبرې کوي بل ورته ولاړ دی هغه هسې د خوله چینګه نیولې خوله بند کړه خوله دې د مرګ په ناره ټپه شه نو هغه سره خبرې کوي تا خوله چینګه نیولې څه چل دی لاس درکې داسې مه لاس لاس درکې السلام علیکم څنګه یې ښه یې جوړې بس غریب سړی لاس درکې السلام علیکم جوړې طبیعت ښه ده معتبر لاته جوړې تکړه ښه جوړې مونږ چې مدد تاسو ښه دا ځینې هم ستړي شي په داسې چې وازم نیولي هغه سره څه دي دا پیسې تې لري که د غلو ډېری دی که نه دی د غلو ډېری نه دی په پیسو خو څوک نه سړی په دولت څوک نه سړی انسانیت خو په دولت نشي رحمانه که بوت سل ځله د سرو شي انسان نه دی د سرو زرو بوت ته څوک انسان وایي انسانیت په دولت نه دی انسانیت چې دی په انسانیت دا فقیران چې دوی سره دولت نه وي دولت مفتی محمود چې وفات شو دولت ور سره نه زامنو جامع خپلو کې ویش کړي مولانا یوسف بن نوري چې وفات شو جامع تقسیم شي والله کانا ور سره وا حاجی صاحب چې وفات شو زامن په پردو خټو کوټو کې ناس انسانیت پکې څومره
शान सो, मकाम सो। नो इंसानियत पर दौलत नहीं है, इंसानियत खुदा सरा पर राबिती और ताल्लुक के लिए, खुदा और रसूल सरा दे राबिता और ताल्लुक हो इंसानियत बनी। नो ज़माज़िज़ानो कुरान और हदीस तराजीश है, दनेकानो बुजुर्गानो औलियाओ हम नशीनी इख्तियार करें, दुआगाने दियाले खपला नेकान से। अगर जमुन जुमात था तबलीग वाला राबिन अगी ऐलान को चारूणो के नहीं द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो सो हदीस को बयानी खल को केड़े वागस के रवा जरा पास है मालूद रह गई बंद कई दरवाजा चसो बार प्रीत आ तालिब मंडा का दरवाजा है बंद ये बंद को कोंटा तमिलास मालागा ने यो कादियानी और सुनी झगड़ा हुआ चिदा सुनी डेर तांकड़ो काना नो टोपाई कुजकड़ो दे कादियानी ले पदे पोज यो डगारा वर करे वेल तनसमे गेला बे टकरी आते वेल बे डगारे तनसमे चिदा पोज पे माता के वेल उसको पड़ी वेल बात नो मालता सुन समय गेला बे टकरी आते कोंटा तमिलास मकिन के नहीं दल खबर और ऐलान शो चिके नहीं द पैगंबर हदीस बयानी द मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह तबलीगी निसाब की चिकम हदीस की दा बयान और तासु तिरवान शो नुकतवे चिज़ उज़गार ने नु क़यामत के ब पैगंबर स्ता शफाअत ता मुज़गार नहीं कतप दुनिया के दागा हदीस और दो तो उज़गार नहीं ठीक शो ऐलान शो चिकी ने रुनो दे यवायात तर्जुमा की ये आलिम दे बुजुर्ग दे यवायात तर्जुमा और तो वे उज़गार ने नु द क़यामत पौरस बा अल्लाह स्ता बखनी ता मुज़गार मां पर खबरों को